عمر فاروق رضی اللہ عنہ سو کو عمر فاروق اغا سڑیو اغا صحابیو چکلا د خپل کور د خورنا چ خورنا را رخصتیگی نو عمر رضی اللہ عنہ دروازه ته واپس لاړو او خور ته وی چ خوری تم اډیر اوهاله وی اورو را ودی وهلم نبی اور ته وی چ اومم لامبل کپڑے می بدل شوی خوری او درخواست ته او زما غ درخواست قبول کا ردوایا ما ورنہ هغه حالات ما بیان کړي چې کله د عمر په اوخی باندې عمر رضی الله تعالی عنہ گزارو کو نخور د عمر فاروق رضی الله عنہ ته مخ تراغلا خادم وای چې د عمر یو یو سترګ داسې د قهر او د غصې نه راوتی و وې د خپل خور ته سپېړه چې ورکړه نو د دې ګوتې سره داغي او غمو چې هغه را ټاټ شوی و دې لاس طرف ته پاغه بانی د خور داز او لگی دو او د هغه نه د وینې او دار او وهلا او د عمر رضی الله تعالی عنہ په جامو باندې پرې وتل عمر رضی الله تعالی عنہ تخپل خور بیا امراتا وشا وسورته وی والله چې د حضور والله چې د حضور صلی الله علیه وسلم د صحبتنا حصہ ورته ملاو شوی د خزر یو که سړی دی یو عالیشان انقلابی سنو کې راغلی خور ورته راتاو شو ورته ودرېدله ورته وی اې د ادی او دادا زویا زما د پر رب ذل جلال قسم وی اې زما د ادی او دادا زویا زما د پر رب د کعبی قسم وی که زما بدن ټوټه ټوټه کی هر یو اندام د بدن به می دا آواز کی چې لا اله الا الله محمد رسول الله عمر رضی الله تعالی عنہ کی دی الفاظ جذبرا وست اغا قهر او غصان اغا جلالی پو جمال باندے رب العالمین بدل کرلو دے دوران کے دو عمر رضی اللہ تعالی عنہ پو دخور پکور کے دو قرآن استاذ راغ لے دے دغی دوران کے دو عمر فاروق دخور پکور کے دو قرآن معلم ناست او خیور تراغ ور توی یا خبابا اے استاذ او قاری صاحبہ اے حبابا ڈڑی تکینا دروازہ زان پسی بند ساتا ورته وی ولی وی زکه بهر مرا اوزا عمر فاروق راغلی دی عمر فاروق جلال کی دے عمر فاروق باندے غصہ غالب دا کمنگا ٹوٹا ٹوٹا کی پکور کی خیر دے خو اے حبابا تزمن قرآن زدکڑی دپارا قرآن خودنی دپارا زمن کور تراغلے اے حبابا تدن نکینا بہر مراوزا حبابو ما دنن نلی دل چه دا عمر فاروق خور باندے دا اخ کو سرا سرا دوینو دار را روانے وے او دا عمر دخلینا دا الفاظ را اوتل چه اے خورے اغا درور ولی او دخور ولی من راغ للا لاسیت چاپے رکو ورتوے اے دا ادی او دا دا لوری زتا نه معافی غواړم ز په ځان پوی نشوم زستا اغه درد اغه आवाज به ظهیر نکما اے خورې ما معاف کا اغه زړه چې د جناب رسول الله په دشمنی کې بهر را وته دی اغه زړه به اوس د جناب رسول الله په عاشقانو کې رب العالمین حساب اور تو اے زما د ادی او دادا زویا زما د بدن نا کوی نه لاړ شي خیر دے هو اے زما رورا اے زما رورا د مکه د شیطانانو خبر ممنا دا کوئی نامدار ورس پورس باندی مرگری پیدا کیگی اے رورا لار شاہ او د جناب رسول اللہ نمافی وغاڑا اور توی اے گرانی خوری زدہ
انام دار کور تسنگ لار شما ما بپرید ال تسو کنا زبا بالکل زما زبا خام خا زما خو اے خورے تاچی پا کم سرمن باندی قرآن لوستلو تاچی دا کمی سرمن نا تلاوت کولو اے خورے اگا تلاوت دوبارہ شروع کا عمر رضی اللہ تعالی عنہ پا عربی بانی پویدلو دائی مادری زبان دے دائی خاندانی زبان دے دامی دو حضور علیہ السلام و سلام دکلی اسی دن کے گوانڈی دے بی بی ورطا اگا قرآن راو آغستلو اگا حصہ ورطا کولا اکڑا کلی چی اگا حصہ کولا اکڑا لا نڈن بے الفاظ دارال اننی انا اللہ لا الہ الا انا فعبدنی و اقیم الصلاة لذکری کلا چی دا الفاظ مخترال عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورطلی دل شترگو نے اوخ کے روانی شوی ورطوی اے گرانی خورے تخوبا میں وحلی وی ستا پا خاون میں گزارو نکڑی دی اغت زما دخوان درخواستو کا چھ ما دربار نبوت تا ارسائی اغا چی سو کپڑی بدلی اغا چی دسو دا بدن لباس بدلی یر پدی بانی جذبرال ای ساری دلے نشو خور بانی سوچ راگے چھ اے رو را ما سر دی وعدہ کڑی دا ادرے گچ زما خاون ازگارو شی کپڑے بدلی تا سر بلار شی ولی تلک چھ خپل خبر نلار عمر رضی اللہ تعالی نو بہر ادرے دور توی اید دادا لوری اسی نچی ماتا دا مرک فیصل رب العالمینو کی او دنیا نا کافر لارشم انتظار کولے نشما ما پرید چی دا جانان غیگی تلارشم اغا عمر رضی اللہ تعالی عنہ می چی کلان قائنام دار ترازی یو روائد داد چی دا زید بن ارقم کور تراغی دا زید ابن ارقم کور دروازے اوہلا کلا چی دروازہ کھلو نشوا غلام دا زید ابن ارقم راگے ورتوی اے عمر فاروق اے عمر ابن الخطاب اے عمر ابن الخطاب سرنگ خیر خودے دلتا سنگ راگ لی وہ دا حالات بدل دی بلکل کیفیت بدل لی سرنگ راگ لی خیر خودے اگر ورتوی چی محبوب عالم صلی اللہ علیہ وسلم را توقعایا درے ورز اولان دے دا خبر مشہور ہوا درے صحابہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا عمر فاروق ورطا خبردارے ورکڑو چی گورے وور عزتا سے نا خبرم تا سے سابین شویئی دینم پر خووے اوزان ما دا پار برابر ساتی میں دی دربان دی بروم دا غی درے و صحابہ دا چلنجنا تولی مکی والا زنانا و مردانا خبرو زید ابن ارقم خادم ہوئی چی مالا یر راغلا چی واللہ عمر اگی خبری پس راغے اگر کسان گوری خادم خاص دا زید ابن ارقم پا یو طریقے سرا دے خبری ورتوی چی رسول اللہ دلتا نشت عمر رضی اللہ عنہ مبارک ورتا راغے خادم دا زید ابن ارقم تے پسر بانی لاز کی خودو عربو کی اسم دا دستور دے غٹ غٹ خلق چی خپلو کی ملاوی گی دا سی یو بلتا دا مخونا نیز دے کئی دا سی کئی دا سی کل اول کئی دا دوی در نہایت محبت وجدہ خوچی کل استاز سر اونی و لوزان تیرانیز دے کو دا پا دقی وقت کی انتہائی دا حجز پا اندازہ کیوی خادم دا زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ مبارک ہوئی چی دی وقت کی مانا سر لاس راتاو کو زمادہ سر ازان ترانیز دیکھو او دا عمر رضی اللہ عنہ دا سینی سر زمادہ سر الہو لگی دلو زکا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دیر اچتو اللہ دی منگو تاصل قیمت کیو خی خدا سی دوران کی چی عمر زمانگ نخوش آلی خپنے گورے چانا چی عمر خپائی چانا چی ابو بکر خپائی چانا چی عثمان و علی خپائی اغیر نبا رسول اللہ خپوی اغیر تبا رسول اللہ نگوری کم خلق چھے ابو بکر او عمر
او عثمان او علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین دوی تا مقبولی اگر با مقبول رسول اللہ تموی او چکل دوی نا مردودی نو اگر با ردوی بس نو اللہ مو دی عمر فاروق سرا دا سی دی دن نصیب کی چسترگی پلی دوز من خوش آلش عمر رضی اللہ عنہ دیر لئی صحابی دی دا خادم وی چی عمر رضی اللہ عنہ زان ترانیز دیکر چکل زان ترانیز دیکر دو عمر فاروق د سینې د دې حصې سره زما سر برابر شو نو ما دا غوږ داسې دا تاو کو ځکه چې هغه زما دا زنه داسې ونیولاو نو دا لاسې زما په دې مخ باندې لاندې راښکته کړ ما چې کله د عمر فاروق سره د عمر فاروق د سینې سره زما سر لګېدلې دی نو د عمر د سینې نه یو جوش راوځي سترگونه اوخکه زما په سر باندې را تل شولی را توی یریګما پرن کو عمر فاروق فرن کو عمر بن خطاب د ظالمانو په رزق شمارو نن عمر بن خطاب تا د عمر بن خطاب په نظر ګورما نن دا محسوس کا چې دا غلام د جناب رسول الله دے